بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی ډیر انتهایی امپورټنټ دی. په دې کې به موږ بحث کوو هومولاګس سیریز. هومولاګس سیریز کې د هومو لفظ اخیستلی شوی دی، مقصد دی سیم. د سیریز مقصد څه دی؟ د سیریز مقصد دی منیجمنٹ، ارګنایزیشن، ارینجمنٹ مقصد. ٹھیک شو؟ ها، هومولاګس سیریز ډیفینیشن کو. د هومولاګس سیریز دا یو سیریز دی، دا د یو سیریز نوم دی. ا فیملی دا د یو فیملی نوم دی، یا گروپ دا د یو گروپ نوم دی. سو کو د هومولاګس سیریز چې وایي کې بس وی اف ارګینیک کمپاوند. د ارګینیک کمپاوند د یو گروپ نوم دی، د یو فیملی نوم دی، د یو سیریز نوم دی هومولاګس سیریز. په دې کې بس چل کیږي in which all the series possess similar structure. څومره چې سیریز دی لکه فور ایگزامپل زه تاسو له دغه ایگزامپل درکوم الکین. نو د الکین د یو فیملی نوم دی، د یو سیریز د یو گروپ نوم دی. الکین د فیملی د یو سیریز د یو گروپ نوم دی. الکاین د فیملی د یو سیریز د یو گروپ نوم دی. الکوهل د فیملی د یو سیریز د یو گروپ نوم دی. کاربوزالیک اسید د فیملی د یو سیریز نوم دی and so on. نو د دې به سوي د دې به سیمیلر سوي structural feeder به وي، سوي structural feeders به وي and similar chemical properties او د دې chemical properties به هم similar وي. chemical properties او structure feeder مقصد څه نه؟ د structure feeder مقصد دا دی چې زمونږ سره چې لکه فور ایگزامپل زه الکین واخلم، د الکین کې چې کوم element موجود دی فور ایگزامپل په میتین کې په کومه طریقه باندې ارینج شوي دي، نو دا ارینجمنت به په دې ټولو کې د قشان زمونږ سره سوي ده بس سیمیلر وي، یو شانتي وي. نو د سیمیلر سټرکچر فیدر او یو سیمیلر یو سټرکچر به جوړ کړی. ټیک شو؟ کیمیکل پراپرټي مقصد دا نه، کیمیکل پراپرټي د دې مقصد د ریاکشن، یعنی الکین کې زموږ سره د میتین چې کوم دی دا په کومه طریقه باندې ریاکشن کوي، د سوجنه ریاکشن کوي په دې ټول ګروپ کې وا زموږ سره د اقي وجنه دا ټول ممبر سکه ریاکشن کوي. فور ایگزامپل زوی ما چې په الکین کې زموږ سره کیمیکل پراپرټي دا د سنگل بانډ وجنه، نو په دې ټول فیملی کې به زموږ سره د کیمیکل پراپرټي د سنگل بانډ او جنوي به بسوي. بٹ ایچ ممبر زموږ سره په دې ګروپ کې د دې ګروپ خبره کوم یا د اني ون ګروپ خبره کوم چې په دې کې زموږ سره سبي ایچ ممبر از ډیفر، دا به ډیفر وي by so from the next member by CH2 methylene group are called homologous series. دته به موږ سوای دته موږ homologous series. For example زموږ سره الکین د یو فیملی نوم دی، الکین د یو فیملی نوم دی، الکاین د یو فیملی نوم دی. نو دلته موږ دا خبره وکړه چې د دې سټرکچر به سوي سیمیلر وي، بل به زموږ سره سوي د دې کیمیکل ریاکشن به سیمیلر وي، کیمیکل پراپرټي به سیمیلر وي، او د دې سره سره دا دواړه کنزیکیټیو چې کوم ممبر دی یا موږ ورته څه وایو، یا دې ته موږ کنزیکیټیو ممبر یا ورته موږ وایو چې دا بسوي چې په یو بل پسې ورپسې ډیفر فرام نیکسټ ممبر، یعنی یو بل پسې ورپسې په 1 پسې 2 دی، 2 پسې 3 دی، 3 پسې 4 دی، ته کنزیکیټیو ممبر ویلی شي. ټیک شو؟ ها، نو دا دواړه به زموږ سره سوي دا دواړه به ډیفر وي، مختلف به وي. په څه باندې به مختلف وي؟ په CH2 باندې به مختلف وي. په څه باندې به مختلف وي؟ CH2 ته موږ میتایلین وایو. که فرض کا زموږ سره دا یو دی او که هر یو دی، که دا فیملی ده، که دا فیملی ده، دا فیملی ده، دا فیملی ده، که دا فیملی ده، نو په دې ټولو کې به زموږ سره ډیفرنس په څه کې وي؟ صرف اونلی اینڈ اونلی په CH2 باندې به ډیفر وي. خو دا خبره به یاد ساتئ چې ټو کنزیکیټیو ټو ایگزیسټنګ ممبر چې په یو بل پسې ورپسې کم ممبرس وي. ټیک شو؟ نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ هومولاګس سیریز وایو. لکه څنګه په CH2 باندې ډیفر وي، لږ ایکسپلینیشن کوو. دی خو ګورئ بوټا فور ایگزامپل د اولنی دوه ممبر دی بیا اخرینی راخلم، په دې کې اولنی دوه راخلم بیا اخرینی راخلم چې صرف تاسو ته پته ولګي. وګورئ دلته زموږ سره کاربن زموږ سره سودی یو دی. ټیک شو؟ دلته سوري دوه دي. په دې دوانو کې د کاربن ډیفرنس یو کاربن دی، دلته دوه دي، دلته یو دی، یو پکې فرق دی. دلته هایدروجن سلول دی، دلته سوري شپږ دي، دوه پکې هایدروجن. نو ګورئ CH2 فرق راغی که رانغی. نو چې کله زموږ سره په یو فیملی کې دا کیمیکل پراپرټي یو شانتي وي، داغه فنکشنل گروپ یو شانتي وي، داغه سټرکچر فیدر یو شانتي وي، داغه جنرال فارمولا یو شانتي وي، خو ټو کنزیکیټیو ممبر په خپل منځ کې په سلري مختلفوالی لري. په څه باندې؟ په میتایلین گروپ باندې، په CH2 باندې. نو سو اټ از کالډ دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ هومولاګس سیریز وایو د ټول فیملی ته. دا خبره اصل خو که فرض کا دا دواړه چې کوم یو بل سری د یو بل نه مختلف دي، دې ته به موږ هومولاګ وایو. څه ورته موږ وایو؟ دې دواړو ته به موږ هومولاګ وایو. دا خبره یاد ساتئ.
ها لاندې راشي لاندې 5 کاربن دي سو کاربن دي 5 کاربن دي او هایدروجن زموږ سره سوري 12 دي لاندې 6 کاربن دي دوه په منځ کې یو کاربن فرق شو لکه دلته شپږ دی او دلته 15 دی ګوره شپږ دی او دلته 15 یو کاربن فرق شو دلته هایدروجن سوري 12 دی او دلته سوري 14 دی نو دوه هایدروجن نو دلته هم CH2 فرق شو یا دلته راشي په دې الکین کې راشي وګورئ زموږ سره دلته دوه کاربن دي او څلور هایدروجن دي دلته درې کاربن دي او شپږ هایدروجن دي نو ګورئ په دې دوانو کې وګورئ یو کاربن سیوا دی دلته 3 دی دلته 2 دی دلته هایدروجن څلور دي دلته شپږ دي نو ګورئ CH2 سیوا دی که سیوا نه دسې په دې کې وګورئ دلته زموږ سره کاربن 2 دي هایدروجن هم 2 دي دلته کاربن 3 دي نو یو کاربن سیوا شو هایدروجن څلور دي دلته 2 دي او دلته څلور دي نو CH2 ګورئ دا ټو کنزیکټیو چې کوم نمبر دي کنزیکټیو په یو بل پسې چې ورپسې کوم نمبر دي دا به ډیفر وي په څه باندې به ډیفر وي مختلف وي په CH2 باندې نو دلته هم CH2 ډیفرنس دی دلته هم CH2 ډیفرنس دی دلته هم CH2 په ټو کنزیکټیو ممبر کې ډیفرنس دی دلته هم په ټو کنزیکټیو ممبر کې CH2 ډیفرنٹ دی دلته هم دی په ټولو کې CH2 مین میثایل ډیفرنٹ دی نو د یو سیریز لا به موږ سره ورکو د لا به موږ هومولاګس سیریز نو ورکو دا خبره یاسته دی دا ټول زموږ سره هومولاګس سیریز سری دا زموږ سره اگزامپل دی د دې نه هټ کر علاوه ایتر شو ایستر شو د دې نه علاوه زموږ سره الډیهایډ شو کیټون شو دا ټول کې زموږ سره سنه هومولاګس سیریز شته دا خبره یاسته دی ها بل امپورټنت خبره به کسنه each class of organic compound has its own homologous series plus a functional group دا خبره ماته څه وکړه چې زمون سره دا ځان له یو کلاس ته دا ځان له یو فیملی دا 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 کلاس ته د هر یو فیملی چې کوم homologous series دی لکه فار ایگزامپل دا زمون سره homologous series دی د دې homologous series به زمون سره سوي د دې homologous series دا خبره یا ساتي د هر یو بزان خپل فنکشنل ګروپ لکه فار ایگزامپل د الکین چې کوم فنکشنل ګروپ دی دا زمون سره سنگل بانډ د الکین چې کوم فنکشنل ګروپ دی دا زمون سره ډبل بانډ د الکاین چې کوم فنکشنل ګروپ دی دا زمون سره ټریپل بانډ د الکوهول چې کوم فنکشنل ګروپ دی دا به د دوانو کې زمون سره سوي OH وي او د کاربوزالیک اسید چې کوم فنکشنل ګروپ دی ازم سره C ډبل OH دی ما خو تاسو ته دا خبره وکړه چې تھرو اوټ د سیریز لاندې دا سره راځي په دې سیریز کې په هر یو سیریز کې به زمون سره فنکشنل ګروپ چې کوم دی هغه به سیمیلریټی لري هغه به یو شانتي وي دا څه بنوي چې موږ الکین راوغلو د الکین سره سکو کمپیر کو نو دې ته موږ هومولاګس سیریز نه وایو هومولاګس سیریز به موږ په خپل ممبر کې په خپل فیملی کې ټو کنزیکټیو ممبر راخلو دا خبره یا ساتي دې ته موږ سوای هومولاګس سیریز homologous series کې به زمون سره یو important so property یو important characteristic دی چې د homologous series او ډیر important دی اکثر دا په شرط کوېسچنو کې راځي important خبره به دا نه چې د دې به سیم functional group وي functional group باندې موږ په ډیټیل باندې ویډیو اپلوډ کړی و دویم نمبر خبره دا نه چې اولنی خبره موږ دا خبره وکړه چې بده کې یو functional group سی سیم وي چې څومره ممبر دی په دې ګروپ کې موجود دي په دې ګروپ کې موجود دي نو په خپل منځ کې به زمون سره سوي په خپل منځ کې د قشان فنکشنل ګروپ زمون سره سوي سیم وي دویم نمبر خبره زمون سره دانا چې د دې با کیمیکل پراپرټي موږ څه ته وایو کیمیکل پراپرټي موږ ریاکشنز ته وایو څه ته موږ وایو ریاکشنز ته وایو نو په هر یو فیملی کې په هر یو ګروپ کې با ریاکشن سوي د ریاکشن د پارا سوي سیمیلریټي وي یعنی دا کیمیکل ریاکشن با سیم وي دلته سنگل بانډ او جن ریاکشن کې په ټولو کې به د قشان ریاکشن زموږ سره سوي سیمیلر وي د سنگل بانډ دلته ډبل بانډ او جن د ریاکشن کې د ټریپل بانډ او جن ریاکشن کې د OH ګروپ د وجنا د C ډبل OH ګروپ د وجنا په دې کې کیمیکل ریاکټیویټي موجود دي کیمیکل پراپرټي موجود دي نو هر یو فیملی کې ما زمون سره سوي سیم کیمیکل پراپرټي د هر یو فیملی کیمیکل پراپرټي به سوي سیم د خبره یاسته دي مقصد دا چې ریاکشن ما په یو شان طریقه باندې کوي ټیک شو پوینټ نمبر 3 زمون سره سه فزیکل پراپرټي کې به فرق وي فزیکل پراپرټي اگزامپل زمون سره سوري لکه فار ایگزامپل زه دا وایم چې زمون سره د دې بویلینګ پوینټ بسوي د دې میلټینګ پوینټ بسوي ټیک شو ها د دې نه هټ کر علاوه ډینسټي شو په دې مالیکولر ویټ شو نو زمون سره کفرس کوم وګورو د دې بویلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ دا به یو شانتي وي د دې به بل شانتي وي چې کله موږ ډاون د ګروپ راځو بویلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ او ورسره ډینسټي او مالیکولر ویټ ډاون د ګروپ چې څومره کاربن سیوا کې هایدروجن سیوا کې د دې تعداد سیوا کې د قشان په دې فیملی کې په دې فیملی کې په دې کې په هر یو فیملی کې خو چې هومولاګس سیریز وي نو مالیکولر ویټ بویلینګ پوینټ او زمون سره ډینسټي دا به ورو ته ورو ګریجوالي دا زمون سره سکیږي دا انکریز کیږي دا خبره اساسي
بل امپورټنت خبره پکې سنا سیم میثډ اف پریپریشن که فرض کا موږ د هومولاګس سیریز د دې سیریز خبره کوو نو د دې سیریز د پاره چې موږ هر یو ممبر راخلو چې کوم دا یو ممبر په کومه طریقه باندې تیاریږي په کوم میثډ باندې تیاریږي په کوم پروسس باندې دا تیاریږي هغه شان د ټولو لپاره میثډ پروسس دا زموږ سره سوي دا زموږ سره طریقې کار به زموږ سره ټولو سوي یو شانتي دا خبره یا څه بل امپورټنت خبره زموږ سره دا چې سیم جنرال فارمولا د دې جنرال فارمولا به زموږ سره سوي سیمي لکه فار ایگزامپل زه الکین واخلم د الکین د لپاره جنرال فارمولا سره CnH2n + 2 نو د دې ټول فیملی لپاره دا فارمولا سیمیلر ده یو شانتي ده خبره یاسته د الکین د لپاره فارمولا زموږ سره سره CnH2n دا د الکین د لپاره نو ټول فیملی د لپاره دا خو امپورټنت خبره یا ساتي چې دا د هغه الکین د لپاره دا چې په کوم الکین کې یو ډبل بانډ وي که یو ډبل بانډ نه سیوا کېده نو دا فارمولا به بیا ران کېږي دا به دا فارمولا بیا نه وي ټیک شو ها دا صرف د یو ډبل بیا زموږ سره الکاین کې هغه الکاین چې په کوم الکاین کې زموږ سره یو ټریپل بانډ وي نو دا غي د لپاره جنرال فارمولا زموږ سره دا د الکوهول لپاره جنرال فارمولا مشته د سره د لپاره د الکوهول لپاره CnH2n + 1 او هول OH دا زموږ سره سره دا د لپاره فارمولا د قشان د کاربوزالیک اسید لپاره هم د فارمولا ده په اخر کې به COOH لیکو لکه څنګه چې موږ د الکوهول لپاره دغه ولیکو نو د هر یو د پاره به زمون سره جنرال فارمولا سوي یو شانتي وي سبري یو شانتي وي دا څه مقصد نه دی چې د دې فارمولا او د دې فارمولا به یو شان نه د دې فارمولا چې کوم د الکین لپاره د ټول ګروپ لپاره به یو شانتي د دې فارمولا چې کوم د الکین لپاره ټول ګروپ لپاره به یو شانتي هومولاګس سیریز د دې فیملی لپاره به یو شانتي د دې لپاره دا فارمولا یو شانتي د دې لپاره دا فارمولا یو شانتي د دې لپاره CnH2n + 1 او هول COOH دا زمون سره سره اداره دی نو دې لپاره به ټول فارمولا زمون سره سوي یو شان دي دلته موږ دا فارمولې کې دا خبره وکړه چې CnH2n + 2 دا ما یو فارمولا راوسته د الکین فارمولا را ټیک شو ها یا د الکین رقم یا د هر سره رقم خو صرف ایکسپلینیشن کومه دې ځکه کې چې رقم n راځي دا n ریپرزینټ کوي نمبر اف کاربن سره ریپرزینټ کوي نمبر اف کاربن یعنی په دې کمپاوند کې نمبر اف کاربن څومره دي لکه فار ایگزامپل دلته 1 دی نو د n په ځای به دلته 1 مونږ پټ کوو او دلته به هم 1 پټ کوو دلته کاربن 2 دي نو د n په ځای باندې به 2 پټ کوو د n په ځای باندې دلته کاربن شپږ دي نو دلته به د n په ځای 6 پټ کوو دلته به 6 پټ کوو چې موږ د کاربن نمبر هم معلوم کو او د کاربن سره سره د کاربن ته څومره هایدروجن اټیچ دي نو په دې فارمولا باندې به موږ دغه مانو کاربن خو چې موږ ته پته وي نو هایدروجن به ډیر په اسانه باندې موږ دغه کولای شو جج کولای شو چې په دې سټرکچر کې دومره هایدروجن سری اټیچ دي ټیک شو ها لاست نمبر پوینټ پکې څه نه لاست نمبر پوینټ پکې نه سیمیلر سټرکچر فیدر د دې سټرکچر فیدر په دې هومولاګس سیریز کې مقصد دا دی چې کمبینیشن اف اټم د کمبینیشن اف اټم په کومه طریقه شوی سنگل بانډ موجود دی ډبل بانډ موجود دی ټریپل بانډ موجود دی کوم الیمنٹ موجود دی په دې کې نو چې دلته څنګه وی څنګه ارینجمنت وی څنګه سټرکچر ارینجمنت وی د قشان بدلته هم وی دا زمون سره سو هومولاګس سیریز او د هومولاګس سیریز مونږه یو څو پراپرټیانی هم ډیسکس کړی د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی